نړۍ به هم خوږوي د تورې ګوړې په شان لکه انګور د میزان افغانستان خوږ دی. دا زمزمه کونړ کې د یوه شاعرانه بنډار له منځه ده چې ډیرو ته د وطن پالنې احساس ورکوي. دا مشاعره او ادبي ناسته کونړ کې د اطلاعات او فرهنګ وزارت د مرستیال مولوي عتیق الله عزیزي د راتګ په ویاړ جوړه شوې وه چې شاعرانو او د ادب مینوالو پکې ګډون کړی و. د کونړ مشر شاعر شیر زمان صادق له ګاونډ څخه د افغان کډوالو د جبري راویستلو او دلته د دوی لپاره د ښه راتلونکي هیلې د شعر په ژبه یو لنډ پیغام کې رانغښتي وي. دا د تاریخ پاڼه کې ولیکل شول، دا د تاریخ پاڼه کې ولیکل شول، د مستقبل په انتظار شوی کړي او صادقه نوم د پښتنو یې بد کړل، صادقه نوم د پښتنو یې بد کړل، د دغه پخ څخه انکار شوی کړي. رمضان صایم د وطن د ښایستونو کیسې د نورستان په ګلدرو څرخولې او ترنم یې ګډونوال خیال کې له ځان سره وړي وو. یو ښایست د یو ښکلا د یو زینت دی په مسجد کې د اوناسو عبادت دی باوري ورپکې امان او امنیت دی هر یو کار برابر منظم دی یو کار د نورستان سفر هم دی. شاعرانو د خپل ژوند ترخه او خواږه داستانونه د شعر په اډانه کې ګډونوالو ته وړاندې کړل او د هیواد د راتلونکي لپاره یې د ښو هیلو ساتلو غوږونه پورته کړل. سوله هو زما رنځوره مور ده په اوږه راته بیماره اوښکې شیندي خوار تړون چې غزل لیکي دا یې حال وي خوار تړون چې غزل لیکي دا یې حال وي په قرار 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 اوښکې شیندي که د زړه په ورشوګانو مې زرغون شول سګني غاټول د ټول ستا د پیکې شي ستا د خولې خوږو خبرو ته غوږ غوږ شي د کاتب د غزل توري پرې ډولې شي. د اطلاعات او فرهنګ وزارت مرستیال مولوي عتیق الله عزیزي د یادې مشاعرې په ارزونه کې وویل شاعران د ټولنې هغه برخه ده چې قلم او فکر یې د وطن لپاره د خیر ښېګڼې ستره وسیله ده. د هغه په خبره چې شاعران دي په خپلو خوږو الفاظو خلکو ته د هیواد پالنې او ملي یووالي روحیه ورکړي. شاعر باید د دې مخاطب ټولنه ده، باید دا د خپلو ټولنې سره د خپلو ولسونو د عاداتو رواجونو د هغوی د ارزښتونو ځکه د هغو ترجمان ده. دغه شعري قوه خو الله تعالی هر چاته نه ده ورکړې، دغه نازک خیالي هغه ښه تعبیر د ټولنې په دردونو دا خو د هر چا ملکه نه ده. نو الله تعالی ستا ته دغه شعري قوت درکړی ده، دغه مطالعه یې درکړې ده، نو ته باید د خپلې ټولنې هغه اصلي د مرضونو د دردونو انعکاس وکړي. ته د دې ټولنې ډاکټر یې. هیواد کې د اسلامي امارت له واکمنېدو سره سم د نورو ولایتونو په څیر کونړ کې هم د شاعرانه او ادبي ناستو لړۍ پیاوړې شوې ده. د دې ولایت فرهنګیان وایي دا ډول ادبي پروګرامونه د هیواد د فرهنګ او ادب غني کولو لپاره خورا اړین دي.